from this, my jewelry. Mahar Sakla. How dare you? Tazma Kali the last for you ago. The Ziat Chagwal is a rut nista. Mata the pesos are rut to Maharsko. Dear Zalilo Spak insanito. Zalilo Spak her cut Kutam Kalede. Chitamayo Zalpuka, Salisra Mobile, to be only Miloshi. Plar de Zama. Volleyballs and a Milavigum. The home of all families are Milavigi, Savaval in a Milavigum. Gorum singa milavi taisar. Au zabam gorum chittama singa maliki. Hi, Mom. Ah, Abdul Qadir. Zanin wapas zama. Bas palak saab ki zama flight te. Okay, so see you then. Bye bye. Bachiya zama see off kolo la banna raze. Actually, pasal ki zanin sab alag busy hai mano. Asim ko zata usi receive call lena umra gale no. Bia da see off kolo se zarurat te. You know. Khair de, za Allah paman. See ya. Nana, last house, last house. Some late. That's what the arams are rutte. Pama such a shaveners. Stasum is scary shavede. Bus, jarima, sabaruka. مغبل بابا خفکڑے کنا نرس زمان لا مانا خفا دی بس پلیز ٹک بشی ہر سب ٹک شی بس غری شی ہر سب ٹک شی تس والا لگا حوصلہ ور گئی الا بچے نہ بچے نہ I'm sorry بابا ना बच्चे ना बस उस ना और ना बच्चे बस बच्चे बस सखा बरदा کله نش عبد القادر سره ملاو شوی ډیرا غلی عبد القادر ډیر بدل شوی دی صدیقی څنګه بدل شوی دی داغه بیهیویر داغه ملګرتیا او هغه پخپلم اغه په خوانی عبد القادر خو هغه دینوس اغه خوس ایک یو دی باتور بیواکا نر او ٹنگ ولار بیا خطا لا خوشحالی دل پکار دی خوشحالی دل آو مالا خوشحالی دل پکار دی خو سو خوشحال ولی نیم
تا عبدالقادر هم دغه شانتی دی دل غوختل کنه ما عبدالقادر سنگلی دل غوختل اوهو دی توی چیزی زی اما زو بابا لبرا زی دا زما کور دی زما دا پلار کور دی You understand? زما کور زما دا پلار کور کی دیشی ستانا هیر وی دا پلار عزت تی پخاورو که ملاو کرو او دی کور نا او تختی دی صدر تا یاد شو کنا سغواره تاسو دا کور زی پریک دما که پتا کی دومره غیرت وین ته بدلته واپس ولی راتلی تلل خو بوی تاله د دې زینا په هر صورت کې زرین بی بی ستاسو فون دی چا دی؟ نم خوتی ما تا پوست نده کرده هلو هلو زرین تو ولی بیا بیا کال که ما تا هاون دی بستا جست شت اپ اوکی تو صرف او صرف یو قاتلی زما دی مینی او زما دی ماشوم چی بیا ما تا دی فون کولو یاد ملاوی دلو کوشش ہونا کی تالا بار یوازې تلل ندی پکار سوری بابا دا د چا اوری بیا کلا دا آغا سپیره انسان بسنه سا کول پکاری اوس چې کله هم بار زینو د گاډ سره بزی بلکه زه خو سوچ کوم د لګې مدې د پاره ضیا او د زرینې کور ته لاړه شه هلته به د زړه هم په سکون شي او زرینه به ستا په خط اوږه خیال هم وساتي جی بابا
بس زما یار او یار ته چرته روان نی لا ټول شپه پاتې دا جن کی پر دی او تر روان نی پارٹی نا تو انجوائے کر یار آئی ول مینج ڈونٹ وری پیرا اے او ګور نو بیا په نیکسٹ ویکینڈ باندې میلا وی ګو نو ز خیال کا وقت پر روان نو زرین افریدی راغلی دا او یو بل نقصان آئی ایم سوری پا کما کما خبر با بخنا غواړی زتا پا کما کما خبر او بخم دا ما قصدن بالکل ندی کری اسی تدلتا راغلی سلی دا عبدالقادر جن دی تبا کو اس دی قتل اللہ راغلی تا چی غا پس حال کی دی زخو بس حسی تا خبریه ستا غونتی جنکی چې هغه د نورو ژوند تباه کړي د هغې خپل ژوند هم محفوظه نه وي تباه شي هغوی کو په تا کې لږ هم شرم غیرت او حیا او څه قسم سیلف ریسپیکټ وي که نه نو په دې کور کې به بیا د قدمې ښودو کوشش ونه کړي Give me your wallet. Give me your phone. Give me alone. Give me your wallet. Just leave me alone. Take him down. Give me. Take it. Just. And the mobile phone. Mobile phone. Take it one, two. Fast. Hurry up. Come on. Let's go now. Are you alright? Oh my god, you badly injured. I'll take you to the hospital. No hospital. What? Just take me to my apartment. What? You got a bad injury. My apartment. Okay. Alright. Let me take it easy. Up you go. Come on. Come slowly. Slowly, yeah? Okay. Easy. ستا غونتی جنکی چې هغه د نورو ژوند تباه کړي د هغې خپل ژوند هم محفوظه نه وي تباه شي هغوی زه حیرانه په دې یم چې ته څومره کلک سترګې جنۍ یې دومره هر څه نه پس هم ته دې کور ته راغلې که په تا کې لږ هم سیلف ریسپیکټ حیا او لږه انا وي که نه نو بیا په دې کور کې قدم مه ایږده ولی ته ځان دښمنه جوړه شوې یې خپل خیال ساته که نه تا ته پته خو ده څومره زیات کرایسیس نه تېره شوې یې ته ما تاسو ډېر په عذاب کړی یې که نه بابا اے کیو او تاسو ټول هېرې کاغه زړې خبرې بس مخ په وړاندې ګوره زما وړاندې خو هېڅ نشته بیخي توره تیاره ده څنګه د مایوسی خبرې کوې ته ستا مخې ته خو ټول ژوند پروت دی خپل تعلیم بیا نه شروع که نه چیرې ښه غوندې یونیورسټي کې داخله والا عبدالقادر ته وګوره هغه هم تعلیم له بهر تللی دی ای کیو بهر تللی دی کله ډېر وخت دی وشو بس ته هم خپل تعلیم بیا نه شروع که یار زه د هغې د پلار نه ډېر یریږم هسې نه چې یو ځل را باندې بیا د تاڼې سیل وکړي هېڅ د تاڼې سیل نشته ته بس هغې ته ټېلیفون وکړه ته وته رنګ وکړه که نه فون خو زما دی زما آواز چې ور یو ټېلیفون بند کړي
اې ته ټلیفون وکا رضای کا چې هغه ستا کلیزې له خامخا راشي. زما کلیزه یار؟ نو زما کلیزه خو شپږ میاشتې پس ده. چې تا ته ما وویل ستا کلیزه سبا ده نو سبا ده. اې ته ټلیفون وکا رضای کا چې ستا کلیزې له دلته راشي. گینی گینی نو څه گینی پیدا کېدو نه مخکې به ووژل شي. خا کوم وته فون یار؟ کوم رنګ؟ هلو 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 زرین سنگه ته سوک بابی نن لسنګه زه یاد کړم ته خو به ما هر ورځ یادولې بغیر د ناغې نه. رښتیا یاره ستاسو د دواړو ودونو سره زمونږ ګینګ ویجاړ شو. ویجاړه خو زه شوم د سلیل پاشا د وجې. روکې کا هغه خبیث پاشا مړې. ښه سبا زما کلیسا ده ته به خامخا راځي. ښه نو په برډے باندې ډالۍ دپاره زرین در یاده شوه. هسې خو زه تاسو ټولو د پیو نه مچو په شانتې لرې کړې ما. زه دومره کم اصل نه یم چې د مچ نه پیر وباسم. زه تا د ډالۍ دپاره خو نه راغواړم. ما خو ټول راغوښتل ستا نه بغیر به یې خورې مزه کوله. نو ولې څه پاشم راځي هلته؟ د هغه ذلیل کمینې چې څه تا سره کړي دي زه خو هغه سره خوله ګډول هم نه غواړم. لعنت ویم زه په هغه باندې. زه به پې سوچ وکړم بابي دې وخت درته زه هېڅ نه شي ویلې. نه یار ته به راځې پلیز. زه به پې سوچ وکړم چې پلیز لازمی به راځې. بای بابي. تھینک یو. اوکے بای. سو ویلغې زما په خیال هغه به راځي. زه یار چې گیم خو پوره کړو. بابا زه تا سره خبره کول غواړم. بچې دی وخت بچې دا وخت خو زه تا دی کې رستو به خبره وکړو. زه ستاسو ډېر ټایم نه اخلم بابا. ښه ټیک ته وایه. فرید په مونږ نه وخته شو. ګوره نیلم نیمه ګنټه مونږ ستا دی وجه نه لیټ یو. لږ سات دې زما په وجه شي. ها بچې وایه څه خبره ده؟ بابا زه مخکې سبق ویل غواړم. یونیورسٹی کې ایڈمیشن اخیستل غواړم. غوږ کېږده مخکې ستا تعلیم کم کړی ولی یو؟ نیلم پلیز د جاهلانو شان ته خبرې مه کوه. زه جاهله ښه یم. زه د دې په شان جوړېدل نه غواړم. ویل یو پلیز شټ اپ. ها بچې ګوره دې وخت زه نه پوهېږم چې ستا په یونیورسٹی کې داخله اخیستل څو خیارتوب دی. تاسو هم د ممی په خبرو کې رالی بابا. نه بچې زه سر ریسک نه اغستل غواړم. نو صفا صفا ولې نه وای چې تاسو په ما باور نه کوئ؟ باور خو بچې ته مخکې بیلل دی. بابا اوس په ما باور نه کوي. هم ټیک خو وای زما ګناه هم غټه ده. هغه اوس په ما څنګه باور کولی شي؟ زه د هغې په سترګو کې پریوتې ما. که زه څومره هم خوولی نشم د هغه په سترګو کې هغه مقام زه کله هم نشم جوړولی. چرته یار زه کم وخت نه ستا انتظار کوم. ګوره چې ته نه راځې زه به کیک نه کټ کوم. بابي زه نشم راتللی. خو زرین زما یو خبره یاد ساته چې ته رانه شې زما به ډېره بې عزتي وشي. ما د ټولو په مخ کې ډېر زیات ځان خولیو. چې زرین زما د یوې خبرې نه انکار نه کوي. خو خیر ستا پې څه که زما عزت وي او که زما بې عزتي. بابي ته زما په مجبورۍ باندې ځان پوه کا. اټس اوکے یار اټس اوکے. ښه جاړم درځم زه. سو وی لغې یار هغه راځي.
You finally up? Oh. Relax. Usta sangai? Da, patai? Yeah, actually. Zastasu kitchen ta tale ma to look for the first aid kit. Patai lega olula. Tadir ziyad zat kawalo sa kamata dal tarawasti. Otherwise, ma bata hospital tabu waliwe. Staff fracture khone de ho, but there's nothing worry about. Still, I should have taken you. Tata sanga pata ta. Ma pa voluntary hospital ki kar kade de. That's why I know. Well, here. Have some milk. Zabatala sta gole adar kam. 1 second. Zareen, listen to me. Zareen, Zama, khabar ho raha. I'm sorry. Ma to pata hai tuma na khafa hai kho. To pa gussa ki. Ma le mukara ka ta khabar ho raha Zama. Please. Zasta iwa khabar am na awridal gwaadam Pasha. Au de Bobby sara kho bazar usta po hash. Ma to pata hai to gussa ki. Nafrat ba ke Zama na kho. Zama yo khabar ho raha please. Us the velo de auridu, his patinidi. Us tiba sohumwe, zama wakil batatawe. Baba de hula papers terkirdi, tata bazar raurasi. Zarinta Tosma predi chikalestai sasu shumata. Chetazama sarsum rabineke. Chitosma predi chikala. Chimata dai sasu shuchma so belel. Zama stade his hesasara his karnestadi. او ادی بیلل تا سے بیللی دی بیللی خو ہر سے ما دی مینا باور اخپل معشوم ٹول تاوان خو ما کڑے دے زرین مالیو موکرا کا زبستا ٹول تاوان پورا کما تاوان ستاوان با پورا کہتے زما دمیلی آغا احساس واپس را کولے شی زما دا پلار پسترگو کی ما واپس اچھا تولے شی آغا معشوم مالا واپس را کولے شی زرین زستا دا پار آر سکول اللہ تیارے ما صرف یوزل موقع را کا صرف مالا یوزل موقع صرف غلطہ نا پس ملاوی کی پاشا دا گناہ نا پس نا دا گناہ کولو صرف سزا ملاوی کی زرین سے استاد بار سزا لم سزا گورم سزا سنگ ملاوی گیو چاہتا تو اب سوری تھینک یو سو مچ فار ایوری تھنگ No, don't mention it. Are you Indian? No, I am Pakistani. Okay. Okay, zaba usla rasham. I'll come again tomorrow. Stata posta para. Thanks. Yeah. You take care now. Okay. Please listen. Yeah, yeah. You need anything? Glona makhi malada. Zama phone rakole shi. Sure. Thanks. Anything else? No. Bye-bye. بیاسا سوچ کڑے دے تاسو دسا پا حقلا خزے دزرین پا حقلا نور پسا حقلا مڑے پیو سو رزو کے بعد خلا پیپر ملاو شی اغا پاشا تھا بیا بیاسا اغا گورا زرین کا مخ کے سبق ویل غوانی نو یونیورسٹی کے دے داخلہ واخلی
ته بیا د هغې فضول فرمایشونه پوره کولو په چکر کې پرېوتې. ښه ده کنه، داسې به لږ هغه مصروفه شي. زما صلاح ده چې د دې بل واده وکړه، د واده نه غوره بل یو مصروفیت هم نه وي. هغه به نه رضا کیږي. نو بیا یې رضا کړه کنه، هره فضوله خبره به صرف ته د هغې منې. ښه ده، ټیک ده، زه به وکړم د هغې سره خبره. صرف خبره به نه کوې ورسره، رضا کوې به یم. څومره زر چې د هغې واده وشي دومره ښه به وي د هغې دپاره. ګوره، دویم واده څه آسان کار نه دی. هغه سپېره بچي چې څه هم زموږ سره کړي دي د هغې نه ټول خبر دي، او اوس لا وخت څومره تیر شوی دی. پیسه ډېر زور لري. د هغې دا د رشتې لټون تاسو په ما پرېږدی. څوک شته ستا په نظر کې؟ صرف زما نه، ستا په نظر کې هم دی. څوک؟ هغه ما تا ته ویلي نه و چې د چا مې ډېر زیات ذکر کړی و. ښه، کیو؟ او یار، ستا فون چې ما واورېده نو دومره په منډه راوتی یم چې حد پی دی. ما ویشي لانشه ستا په دې نوکارۍ. هلته کې زما مرګرې نا جوړه دی، او دلته کې زه ستا مالګه او مرچکې خرڅ کوم. اسی خبره واوره، څه شوي یو؟ څه درته ووایم یاره، بېګا د شپې زه راتلم د هغه ځینه نو درې څلور هلکانو هغوی زه ووالم، یو جنۍ زه دلته راوستم. او خیر شه. او یاره، په ایمان ډېر لکی یې ته. یعنی چې په زخمونو کې ټکېدلې اے کیو، یو جنۍ چوت کې او دلته کې راولي. خواسې یو د سوچ خبره دا چې تا هغه جنۍ ته دا ولي ونه وي چې تا هاسپټل ته ویسي. هغې هم دغه وی عجیزې، خو هم ما منې کړه هغه. هغه ولي؟ یعنی کې وټ هپن سین سو دا خو راته ووایا. موبایل آلریډي هغوی اغستی و یار زما. خو بیا مور مې کور ته فون کوو، نو آی تھوټ چې هغوی ته ویلو نه خدا وشي، بس اوایډ یې که. او یار، یو خیسته غونته کې دل ربا چې دا سره یو ځای وي، نو بیا د مور خدمتونه څوک کوي؟ ها که تا هغه ولیده که نه، نو تاله به دوه درې ورځې خوب نه درځي. مه کوه، یعنی که دومره خیسته راغه چې زما به د شپې خوب او لذي. کمان یار فیس، تو زما ته پوس له راغلی که د هغې انفارمیشن اخیستلو له کافیس کې کدی جوړ کړن و بس وسې جوړو ما بس. اولو کافی وای، سوری سوری سوری، ود آؤٹ شوگر. زرین، تو اس ما پری دی چې کله ستا احساس وشو ماتا چې ته زما سره څومره مینه کې. زرین، زه ستا دپاره هر څه کول له تیار یم، صرف یو ځل موکه راکړه، صرف ماله یو ځل. ته بیا د هغې فضول فرمایشونه پوره کولو په چکر کې پرېوتې. زما صلاح ده چې د دې بل واده وکړه، د واده نه غوره بل یو مصروفیت هم نه وي. صرف خبره به نه کوې ورسره، رضا کوې به یم. څومره زر چې د هغې واده وشي دومره ښه به وي د هغې دپاره. زه په یوه خبره نه پوهېږم، اوس یې تو په انګلینډ کې سکې کافی د امریکانو غونته کې څه چکر دی یاره؟ خو کافی زما ډېره زیاته خوښه ده. او یاره، څه وي په دې کې چې اس کا خانه زر جوړېږي، او اوس هم د کافی صدی وي ترخه او توره، نه خوند نه رنګ او توره د بدرنګ. نو یار، تا به ځان له چه جوړ کړی و، پرابلم څه؟ او خبره واوره. او یاره، مونږ د یارانو یار یو یاره، زمونږ یارانې دوزخ. خپری د یاره، ما ته د هغې حسینې دلربا خبر وکړه. څنګه وا نوم یې سو، په لیدو کې څنګه وا، او نور هم هر څه؟ د اسنم نیم خبر، سیریسلی څه نوم یې، چېرته کې اوسېږي؟ ها، تر څو چې د هغې د لیدو تعلق دی نو بېخي ستا د دې کافی په شانتي ده. مطلب تکاتورا یو مین واتس اپ نیگر؟ ایگزیکٹلی.
Actually, completely black now, Adagi features Sidi Aga Asian wo. Aba Pukhto ki khabarim kawali? Odre gata. Dezali ho had de. Mara lawal na to the spino janokosara le dale, lawal zal bazuta the tori janai sarangi nama. Varura was the tora pishocha the stop of Bermuda triangle kunan khali. Wasila khyal kawa. Dachi tori vikana. The duchi chale ubanawari. Asi zamarora. Dana chitadagi pa Bermuda triangle kiun khali. Come on, Faiz. Stop your lecture. I know. Sikol di mala. Zarura no. Laramza. Ta khukpala nukri pre khau di nawa? Aga khuma pa pukhto ki lega leo kana. Khabar wa ura? Ta sa nashta mashta kadi dao kana? Na. Gora ji. Awas badi da mor tala nashta joda ki. Saba pre. Cheez omelet. Aw rora is grana na da. Told menu raka mala. Na taru supurim da gappura da. Oh shit. Sarawan di bache? His na baba. Bache da. Da khula papers di. Pade sign ho ka. مال هم لگ وقت پکار دے بابا دے سوچ کولو په حق لا ٹھیک تا بچے سوچ د سشی ساينو کچ د اغس پیرانه دي ځان خلاصي او چې ستا ځان خلاصي زمانہ وا دی وریتل غو کې د خپل لور خیالات ہوتا ستا څه خیال دی چې څه د سن خبر نه وړای مزه دا چې ستا پستر کو کیسمره غړې گم کنه د هر سن خبر یم سرین بچے پاخپل ذہن کی بدگمانی مو پیدا کوا دا بدگمانی نہ دا بابا حقیقت تے جس دے سڑ غواڑ یا گاو کا دا غا دنم دمغا پ غاڑا کر زوا ٹھیک شو بچے تے سو وقت واخلا خود یوی خبر خیال ساتا جس تا فیصلہ زمونگ دا فیصلے نہ بدل نہ وی داخلا Hello. Oh, mom. So, ठीक है. Yeah. Everything is fine. Actually, more so, the sarmat korta tale hum. Pop say ki zamana zamana sil charta pre bato. Okay, more I will. Bye. زما باور نه کیږي ته زما مخې ته ولاړې باور خو زما هم ناراضي چې زه ستا مخې ته ولاړې Thank you so much for coming چې څه وې ضرورت ما سره ډېر وخت نشته دی سو وې مزرین نه پوهېږم ما سوچ کړو چې ته زما مخامخې زه به تاته دا خبره کوم اوس چې ته دلته ولاړې نو تسکاری چی ٹولٹی کی بیمانی او خالی پاتی شوی دی سر تیرے خبر دی جوڑا وال ندیز دا کڑی خبر ہی نا جوڑو مزا اخبل دزرا حال دا تبیا مزا
اول بما دا ټول خبر ایک نور کولی خو تا کلا نه چتا زما ته جون نه چلاړي زما زړه صرف ستا آواز گئی صرف تا یاد وی تا ډیر نه وخت کو پاشا زما سره اوس هغه سره نشته کوم چې بس تا نوم پیژندو زرین صرف یو ځل ما معاف کا پلیز صرف یو ځل زما یقین دی چې زما دا آواز به تاله ضرور رارسي زه خو به تا معاف کوم خو بابا هغه به دې کله هم معاف نه کړي کله هم نه بس ته یو ځل ما معاف کا زه به پخپله بخښنه وغواړم پخپو بوله پروزم در ګناه معافي به دې وغواړم ماله سوچ له وخت راکا زه دومره زر په تا باور نشم کولی صحیح شو سوچ پہ اوکا سوچ پہ اوکا ہو پلیز فیصلہ زما پہ حق کی اوکا زبستا قسمت بدلوم اموم زب اخپل قسمتم بدلوم ماتا نن سبا دا آغی ایکٹیویٹی سا شکمن خکاری سا مطلب دیدے مطلب دا چی آغی دا اخپل اول غلطے نا ہی سبق زدہ نکڑو پا فون کولو باندے خفگان لری کی گی نا پا خاص توگا چی دا بل طرف نا دا مین احساس و نکڑی شی د مینې احساس د دواړو طرف نه پکار دی واٹ اف آئی ہائر یو ایز اے میڈ اینڈ ہاؤس کیپر شور دا خو به ډېره ښه خبره شي نو ما وی چې لږ سات مونږ هم دلته کې ایسار شو نو ټیم به خطر شي نو تھینکس خبر یې په ما ولې ښه لګې تا له پښتو درځي زه خو تا خپل د کور ملکه جوړول غواړم خو ته ما خپل د کور نه په دیکو باندې وباسې مزغه سیدستاسو تاسو یو واده کړی جره د پروپوز کول سوچ کوي